د کورمي ضلع پړچنار خلک اتیا ورځونه د ټل پړچنار سړک بندیز له وجې مختلف مشکلاتو سره مخ دي. الکه کې د ویانې خوراکي توکي او پېټرولیم مصنوعات او د سهولیاتو زیاته کمی دی او د صحت سهولیات کمی له وجې اپر کورمي کې 500 نه زیات ماشومان په حق رسیدلی دي. د الکه خلکو د سړک بندیز خلاف پړچنار ښار کې څو ورځې راهیسې شپه او ورځ سخته یخنۍ کې پرلت هم وهلی دی، کوم کې چې په زرګونو خلک او ماشومان ګډون کوي. لکه تیمو مین کوم روډ دی هغه اوسه پورې محفوظ نه دی کړی شوی. 20 نه 30 کیلومتر پورې روډ دی دا محفوظ نه دی کړی شوی. صوبایي حکومت څه دی که نه هغه کردار اوسه پورې ټوټالي زیرو دی. هېڅ قسم څه هېڅ کارکردګي نشته دی. ټول نوال خو هیلت حوالې سره مشکلات دي. څه دلته ای کې هسپتال دی هغه ګریډ ډي کې دی او هغه هسپتال کې اول نه یو سرنج با نه ملوېدو. نو اوس دې کنډیشنز کې چې دلته ګولۍ ادویات نه رسي نو هسپتال ته د لږ ډېر راشي هغه کترونه ورته ولاړ وي. بله ورځ هسپتال ته لاړو کم از کم 2000 کسان لینو کې ورته ولاړو صرف پیناډول ګولۍ دپاره، پیناډول دوايي دپاره، بروفین دوايي دپاره. د لارو بندیز له وجې پړچنار ښار کې ګیس سلنډر هم ختم شوي او هوټلو کې د کویلې په ذریعه چای تیاروي. دې نه علاوه ښار کې زیاتره میډیکل سټورونه او هوټلې هم بند شوي دي. دې نه علاوه الکه کې موبایل نیټورک ټاورز چلولو لپاره ډیزل هم ختم شوي دي. مارکیټونه دي، خوراکي مواد او میډیسن دي او نور څه مشکلات دي هغه مکمل دوګنا شوي دي. اوس کسې مو سټ کې کومه در نه دی هغه نن مومه شپه دی او همش په نه تقریبا -6 -5 ډیګري سنټیګریډ کې درنه کې هزارو افراد رسی شرکت کوي. وننټون څوره کلی دي د پړچنار سیټي سره سراوندینګ کلی نه خلک پیدل مارش روان دي او شپې پورې به دا خلک ټول دلته رسیږي. امید لرو چې ریاست خپل عملداري او خپل ریټ د جلد از جلد قیم کی ولیاره د 24 غنټې سیف کی ته په کور د عوام بلا خوف او ججت خپل پېښور ته او نور علاقو ته رسې حاصلوي او په کور د هیڅ ټوک روک ټوک پته نه وي. د درني مظاهرچیانو وینا ده چې ترڅو پورې محفوظ طریقې سره لاره نه وي کولاو شوي نو تر هغه پورې به در نه جریوي.